السلام علیکم زما مشران کوشرانو سټوډنټانو څنګه یو امید لرم چې تاسو ټول ښه وئ. نن زموږ CSS لیکچر نمبر 2 دی چې آی کې به موږ ډیسکس کوو سلیکټرز او سنټنس اف CSS. ٹھیک شو نظریه چې بسم الله کو دغه دا موږ سره لومبه ټاپک ته سنټکس او بیا د سلیکټر کې موږ سره دی سمپل الیمنٹ سلیکټر دی به آی ډی سلیکټر کلاس یونیورسل او ګروپینګ سلیکټر. سنټکس د دې څنګه وردا موږ دلته کې سلیکټ د موږ د H1 چې لګل دي موږ سلیکټر وو. ٹھیک شو دا شانې دا کلر دی او دا دی ویلیو دا د دې ته موږ پراپرټي وو او دا د ویلیو شو او د ټول ته موږ ډیکلریشن وو. صحیح ده او دا زموږ شو سلیکټر. صحیح ده دا موږ لګ یو H1 سلیکټر ایشته کې موږ دا ډیکلیئر کړی کلر ډیکلیئر کړی دی بیک گراوند کلیئر کړی او فون موږ ډیکلیئر کړی دی. जी राशि उस मुंगा राशु सिंपल सेलेक्टर था. सिंपल सेलेक्टर चकम दी आगा दा दी फॉर एग्जांपल दा H1 दे दा P दा पैराग्राफ दे दा टेबल टेक दे दा डिव टेक दे दी तमुंगा टूलता सिंपल सेलेक्टर वयो असंगा दा चोगो दा मुंगा डिफाइन की दा टूल दे तो वही सेलेक्टर्स. आईडी सेलेक्टर लास्ट टाइम HTML के मुंगा डिस्कस करेओ बदल लगे मुंगा डीपली जू दल्लगी आईडी چې دا موږ دلته आईडी موږ ډیفاین کوو هیڅ سره دا د आईडी نوم شو نو دې ټول ته موږ आईडी سلیکټر ویلو. دغه دغه دا ویلیوز دی ایلیمنٹ د ډیکلریشن دی ټیکسټ ته پکې او کلر دی پکې دا دلته موږ دا لګو आईडी ورکا. ٹھیک شو او دې ځکه د دې کنټنټ راځي دا شو دستا आईडी سلیکټر. کلاس سلیکټر چې دی نو هغه ډیفاین کیږي ډاټ سره او دا مای کلاس څنګه د ټول ته موږ आईडी सेलेक्टर वे क्लास सेलेक्टर वे. ठीक छो लेकिन दा टेक्स्ट अलाइन सेंटर दे और कलर मुंगा ब्लू वर करे दे और दिस गम मतलब क्लास में डिफाइन कर दी यो क्लास पर H1 सेलेक्टर के दे और डबल क्लास मुंगा P सेलेक्टर के डिफाइन करे दे पर दोनों कन H1 बानी और P1 बानी ता सुदा दा क्लास अप्लाई कीगी. यूनिवर्सल सेलेक्टर से तो यूनिवर्सल सेलेक्टर दा दे चला यो फॉर एग्जांपल H1 दे P1 दे दा यो स्पेसिफाइड सेलेक्टर्स दी. यूनिवर्सल सेलेक्टर दाई چې موږ سټیرک ورکو سټیرک مطلب دا چې په ویب سټ کې څومره ډیټا دا څومره کنټینټ څومره الیمنټس دی آی ټول باندې دا یونیورسل سلیکټر اپلای کیږي او دلته دا هسټریک ته نو دی مطلب دا چې ټیکس انلاین به د ټول ویب سټ سنټر وي او کلر به دا هی بلو وي دا موږ د دې لپاره یونیورسل استعمالو. تاسو ته به خایم چې یونیورسل موږ چې استعمالو په باډي باندې په باډي سلیکټر باندې موږ یونیورسل استعمالو فار ایگزامپل موږ د بیک گراوند کلر ورکو بلو پینک any type of color نه لکه موږ یونیورسل سلیکټر استعمالو. باډي دا او دا په H1 او P1 دی. دغه شان اوس ګروپینګ سلیکټر څه ته وایي. ګروپینګ سلیکټر دای چې فار ایگزامپل دلته تاسو کاری H1 سلیکټر کې موږ سره ټیکسټ الاین سنټر دی او بلو کلر بلو دی. دغه شان دی په H2 کې هم دی په P2 کې هم دی نو دا ټول کې سیم راځي کوم ریپیټیشن را روان دی. نو د دې لپاره موږ دا بهتر کوو چې موږ یو ګروپ جوړ کړو. دا وګوره H1, H2, P1 نو دې کې موږ دا اپلای کړو دا په درې وړو سلیکټر باندې اپلای کیږي. څه دا سي H1, H2 او P1 نو راځي چې دا اوس د دې موږ له پریکټیس وکړو چې دا څنګه ډیپلای کیږي. دې ځکه کې موږ دا یو فایل کولاو کو index.html په نوم باندې. ٹھیک شو او تاسو مې چې ایکسټنشن لایف چې موږ انسټال کو نو دلته کې اوس ګورئ ښه دلته کې ما رائټ کلیک کو دلته کې اوپن وذ لایف سرور دا زموږ کولاو شو. ٹھیک شو براوزر دغه موږ کولاو سیټینګ صحیح ده. اوس دلته کې ګورم موږ فار ایگزامپل H1 لیکو H1 مو لیکو انټر نکو دا ور پورا H1 ټیک جوړ شو. Now this is my first website. دا ورته لکه زه لیکن کوم اتوماتیک دا خی تاسو دلته کې راځي لکه لایف خپل سیو کیږي. دلته کې دا چې موږ دې ځکه سیو کوو او دې ځکه به فرش کوو نو دې نه دا طریقه د اسانه ده. دلته کې alt shift ما کلیئر کو کلیک کو نو دا وګورئ دې کاپی جوړ شو. دا یو بل کاپی جوړ شو دا وګورئ تاسو آسان کار دی پدې کې. نو دا خو فار ایگزامپل تاسو غواړئ چې را ماته د VS کوډ پورا کنفیګریشن او خو نو تاسو ماته میسج وکړئ زه به تاسو ته د الګ یو ویډیو جوړ کوم په دې کې کم استعماليږي ایکسټنشن چې هغه څه کار کوي. ٹھیک شو دا ورسره تاسو ځخایم اوس دې د پاره چې موږ ډبه کاپی دی لپاره موږ به استعمالو
alt او shift چې دوه سو بل ایرو کی ډاون وو دا به دې کاپی وباسي صحیح شو دا خو تاسو شو h1 selector دلته موږ یو پی ډیفاین کو this is this is a paragraph 1 ها اوس په دلته کې راشو د هیډر کې ټایټل لاندې موږ ډیفاین کو دې ځکه موږ سټایل ټیګ لیکو سټایل انټر ٹھیک شو اخادن لګو موږ دا سلیکټر چې دی کنه په دې باندې وکړو کو h1 باندې بدل لګو موږ لیکو h1 ब्रैकेट او دلته کې خاص په دلته کې چې موږ کوم په دې باندې پراپرټیز اپلای کوو نه هو په h1 باندې اپلای کیږي فار ایگزامپل دلته موږ لیکو کلر موږ ورکو بلو دا ور بلو شو دلته موږ ورکو ریډ شو گرین شو یہ شو ریډ دا خو دې کلر شو اوس بل دې موږ بل کړو بیک گراوند کلر background color देता हम कवर को blue अब दे background color blue शो green शो दे background color ऐसा green शो या ना सिकारो को मुझे चदल लगे दा को मुझे blue और कलर देता हम कवर को white ना को दे कलर शो ऐसा ना है font size دا دلته چې موږ ټایپ کوو نو اتوماتیک د دې ټول پراپرټیز راځي دا 1 by 1 موږ ټول یوز کوو تاسو به د دې خیم د دې څه کار دی اوس په فونټ سایز تر راشو فونټ سایز بدل کې موږ لیکو 20 پکسل دا 20 پکسل ورکوټه دی نه لګي کومه دا 50 پکسل دا غټ شو دا سایز دی غټ شو صحیح شو دا خو شو سمپل سلیکټر اوس په موږ راشو دلته کې به د دې او کاپی ولې موږ دې ځکه موږ دلته ورکو یو آی ډي دیتا آی ډي مای آی ډي صحیح شو دې پیراګراف ته ما آی ډي ورکړه نو په دلته کې زدا ډیفاین کوم هیش مای آی ډي او بریکټ دې ځکه اوس موږ دې ورکو کلر ته ما ورکو گرین صحیح شو دا څه ښکاري نه لګوي به زه سایز لا کټ کوم فونټ سایز دا بشي 40 پکس وګوره تاسو ښکاري دلته کې دا کلر گرین شو گرین صحیح نه ښکاري دا موږ دا څه کارو کوو چې ریډ وو دې کلر شو ریډ صحیح ده دا خو شو مای آی ډي مینس آی ډي کا سلیکټر دینه پس موږ راشو یو دوه بولو د دې یو کاپی په بل والو دا 1 شو دا 2 شو دا 3 شو دلته کې موږ ورکو کلاس مای کلاس صحیح ده 1 دلته کې ورکو موږ اول مای کلاس استعمالو همدغه په دې پیراګراف باندې موږ د مای کلاس استعمالو ټیک شو دلته کې براشو موږ او دا بل مای کلاس تاسو ته پته چې ډیفاین کیږي په ډاټ باندې ډاټ کلاس ډاټ مای کلاس تاسو خپل طرف نه څه نوم ورکول شي تاسو مرزي ده اوس په دلته کې موږ راشو دلته کې موږ ورکو کلر موږ ورکو اورنج صحیح ده کاری دوانو باندې دا اپلای شو دا ورته یو کلاس جوړ کو او دا اپلای په دوانو پیراګراف باندې شو او فار ایگزامپل دلته کې دا شو د فونټ سایز موږ د دې وکړو 30 پکسل ٹھیک شو نو دا اورنج دا مکس کیږي نو دا څه کار وکړو دلته کې موږ کلر ورکو گرین صحیح شو دا تاسو گرین شو دا کلر نو تاسو ښکاري چې دا کلاس چې کوم استعمالو نو کلاس وګوره چې تاسو یو کلاس جوړ کو او دې کې چې تاسو څومره پراپرټیز ورکوي هغه چې تاسو په کوم ځای باندې اپلای کوئ نو دا تاسو ته اسانه تاسو دوباره کوډینګ کول ضرورت نه او ډېر په اسانه باندې تاسو دا مختلف الیمنټس باندې اپلای کوئ ٹھیک شو دا شو دموږه کلاس سلیکټر انیک زموږه یونیورسل سلیکټر دی نو دا موږ ډیفاین کیږي سټیټک نه اول لګي موږ لیکو بیک گراوند کلر پینک ورکو ٹھیک شو نو دا وګوره تاسو پورا بیک گراوند چې دی کنه دا تاسو پینک کلر شو
یونیورسل سلیکټر نور د مخکې چې تاسو ته به زه ښیم لږ چې دا نور په دې کې موږ څه پراپرټیز استعمالولی شو. دې نه پس راځي ګروپ سلیکټر. نو هغه فار ایگزامپل دلته کې تاسو کار موږ چې دا موږ کمنټ کو. ها کمنټ دپاره دلته کې کنټرول او هیش سلیش استعمالیږي. دې سره دا کمنټ کیږي او به دوباره واپس شي دغه شان کیږي. دا سم د دې شارټکټ کی ده. صحیح شو. دلته کې موږ راشو یو پی و ډیفاین کو او دلته کې موږ ورکو دغه کوډ کاپی پیسټ. دا کوډ چې ده کنه په پیراګراف هم استعمالیږي په H1 باندې. نو دا ډوپلیکیشن روان دی. نو خدا چې دا موږ دلته ختم کو او دې ځکه موږ ورکو کاما پی. دا کو دې موږ ګروپ جوړ کو او دا په دې دوه یو کوډ چې ده کنه په دوه سلیکټر باندې اپلای شو. نو امید لرم چې تاسو په دې باندې پوهیږئ. خو بیا تاسو سم مسلې تاسو ماته اني ټایم ویل شي. زمونږ پاکستانیان پښتانه او د افغانستان پښتانه چې بار کوم پښتانه دي هغه ټول چې کوم دي تاسو ماته ویل شي. څه مسله نشته دی. اني ټایم تاسو زه حاضر یم. نو نن دپاره دا کافي ده او انشاءالله نیکسټ لیکچر کې به تاسو سره ملاقات کیږي. تر هغې پورې د الله په امان.